سلام نو ورځ مو بخیر دی مال خبرونو ته مو هر کلی کوم د ملګرو ملتونو د بشري حقونو په شورا کې د روسیې استازي ویلي چې له اسلامي امارت سره له خبرو پرته په افغانستان کې دایمي سوله او ثبات ناشونی ده. هغه زیاته کړه چې په افغانستان کې د یو ټول شموله حکومت د جوړېدو شرط د هیواد د نظام په جوړښت کې د ټول قومونو د استازو شتون ده. دا په داسې حال کې ده چې اسلامي امارت تل په هیواد کې حاکم نظام جامع او ټول شموله ګڼلی او د ټولو اتباعو د حقونو په تامین یې ټینګار کړی دی. ټاکل شوی چې سبا جمعه د ملګرو ملتونو په امنیت شورا کې د افغانستان پر وضعیت بحث وشي. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو مرستندوی ماموریت یا یوناما د اکسپانې یا پخواني ټویټر د معلوماتو له مخې دغې غونډې ته به د یوناما مشر روزا اوتنبایوا او د افغانستان پر حالاتو توضیحات ورکړي. دا غونډه به د جمعې په ورځ د کابل پر وخت مازدیګر 6:30 بجې پیل شي. په ملګرو ملتونو کې د افغانستان موضوع داسې وخت مطرح کیږي چې ټاکل شوی 10 ورځې وروسته په قطر کې د افغانستان په اړه درېمه غونډه جوړه شي. اسلامي امارت هم تایید کړی چې د قطر په درېمه غونډه کې چې ملګري ملتونه کوربتوب کوي برخه اخلي. د ملګرو ملتونو د سرمنشي مرستیال ویاند ویل چې د دوحې په درېمه غونډه کې له اسلامي امارت سره د افغانستان په رسمیت پیژندل شوي حکومت په څیر نه، بلکې د حاکمو چارواکو په څیر چلند کیږي. امیر خان متقی د ایران د بهرای چهار وزاره سرپرست سره د ایران او افغانستان ترمنځ د وروستیو پرمختګونو په تړاو ټلیفوني خبرې کړې دي. د اسلامي امارت د بهرای چهار وزاره سرپرست په دو خبرو کې زیاته کړه چې افغانستان خپلواک هیواد دی او په کورنۍ چارو کې لاسوهنه د هیڅ کوم هیواد په ګټه نه ده. د کابل ترافیکو ریاست مسؤلین وایي چې د اختر په ورځو کې د پلازمینې په واټونو کې د ګڼې ګوڼې مخنیوی کړی ده. دوی وایي چې امنیتي ځواکونو هم دوی سره هم کار او په ګډې د اختر په ورځو کې ترافیکي نظم خوندي کړی ده. په همدې حال کې د کابل یو شمېر اوسیدونکي په هیواد کې د امن او نظم ټینګولو لپاره د اسلامي امارت هڅې وستایلې. د هرات ښاروالۍ مسؤلینو د دغه ولایت په اسلام قلعه ښارګوټي کې د وچې میوې د بازار د جوړېدو خبر ورکړی دی. دوی په خبره دغه کوچنی مارکیټ به دو پوړونو کې د څه باندې 450,000 امریکایي ډالر په لګښت جوړ شوی دی. په ورته وخت کې هټیوال د دغه مارکیټ په جوړېدو خوښي څرګنده کړه او له حکومت یې د لا ډېرو اسانتیاو برابرولو غوښتنه وکړه. د جوز جان اوسیدونکو د دغه ولایت د اطلاعاتو کلتور ریاست په همکارۍ او امنیتي ځواکونو ته د ګلونو ګېډې په ورکولو سره د اختر په ورځو کې د امنیت د تامین په برخه کې د امنیتي ځواکونو له هڅو مننه وکړه. د هیوادوالو د دغه حرکت په غبرګون کې امنیتي ځواکونو اعلان وکړل چې د خلکو د امنیت په تامین کې به هیڅ ډول هڅې ونه سپموي او تل به د خلکو تر څنګ وي. په پاریس کې پر یوې یهودي نجلۍ د جنسي تیری په غبرګون کې د فرانسې ولسمشر ایمانوئل ماکرون په ښوونځیو کې د یهودیزم پر ضد د مبارزې غوښتنه کړې ده. د سی بی ایس نیوز د راپور پر بنسټ د فرانسې ولسمشر د دغه هیواد د پوهنې له وزارت څخه غوښتي چې په ښوونځیو کې د یهودیت او توکمپالنې پر ضد مبارزه او پر دغو مسایلو د بحث لپاره غونډې وکړي. د مکرون دا غوښتنه وروسته له هغه وشوه چې درې تنکیو ځوانانو د پاریس په څنډه کې پر یوې 12 کلنې یهودي نجلۍ جنسي تیری کړی و. قدرمنو لیدونکو خبرونه مو هم دومره ول، ملتیا مو منندویم. ښه ورځ.